We decided now also, and we will take care of this, and we have this. If you look at the report of the UNMR, with the last 6 months they have issued, 70% of the civil casualties related to the foreign forces and the government forces. But when something like Ghazni happens, and Mr. Shaheen said... In Ghazni it is propagated. Yesterday it was attack on intelligence bases, and all the casualties and dead bodies are intelligence forces. Only nearby houses, because of the glass and some bricks and all these things, some people are injured minorly. But it is propagation from the other side that civilians are killed. But no civilian is there, according to the UNMR report. شما در این اعلامیه بعض مسائل یاد کردین که باید بررسی شوه یا آنبامو چیزات در نظر گرفته شوه. این را کی تضمین میکنه و کی نظارت میکنه که هر دو طرف، هم طرف طالبان و هم طرف دولت اگر نقص میکنن، کی باز نظارت میکنه و کی از این پرسش میکنه؟ این کنفرانس بود؟ و در این کنفرانس هر کس همو نقطه نظر خود اظهار میکردن، تشویشات خود اظهار میکردن. این چیزی نیست که فیصله سربالا از این عمل شود. کفا فهمیدم وقتی عملی میشه که مذاکرات رسمی صورت میگیره بین افغان ها، اونا یک فیصله در قسمت ساختار حکومت آینده افغانستان، در قسمت حقوق زن، تحصیل، تعلیم و تربیه و دیگر دیگر میکنه، اونا باز باید تطبیق شوید شد. این یک کنفرانسی بود که همه جانب میشتن و با مو چی خود شخصی خود نظرات خود تبادل کردن. از تعهداتی که اعضای طالبا در این نهایی ساختن، او هم نهایی نیست؟ این چیزی که اینجا موافقه شده باید کوشش کنیم کار طرف نهایی شد. مگر این چیز نیست که بالکل نهایی ساعت بندی باید شود. در اصل و اینجا نظارت کننده باش تا ایران نظارت کنه. این یعنی با این چیز زیادتر زوره در شرط کنفرانس های دیگری صورت بگیره، ملاقات های دیگری صورت بگیره. ګور د کنفرانس د کنفرانس کله ټول خپل نظرونه ورکړي، دا نظرونه دي چې په دې ارتباط باندې باید ګامونه واخیستل شي. په دې کې موږ هم کوشش کوو، جانب مقابل هم کوشش کوي چې څومره دغه دي، خو عملي کول د دې به هغه وخت صورت کې نیسي چې کله بین الافغاني مذاکرات شروع کیږي. دا خو بین الافغاني مذاکرات دي، د یو کنفرانس د کنفرانس کې تبادله د نظر وچ سره وسوله. سبانی سره د تاسو لیواله چې یا کته د کډام ریکانو د او د ساس خبرې به یو څه نتیجې کوي. سبانی وړاندې لا تاسو تصمیم نه دنیو سره سبانی وړاندې څه کوي؟ مسله اختلافات سره تاسو تر منځ راځي. چا سره؟ د ریکانو سره. دغه هیڅ اختلافات د امریکانو سره تر په کوم مسوده باندې چې خبرې کوي هغه نه هیڅ نه دي. چې کله نه هیڅ به ان شاء الله موږ مطبوعات ته اختلافات ختم کړي. چې کله موږ د امریکانو سره خپل مسوده نه هیڅ کوي به مطبوعات اعلان. سبانی سره د برای ازادي بیان د صلاحات چیز نه مده دقیقته نه. این چیز نیست در باره به آزادی بیان بسیار صحبت شد، همه به متحد بودن که بعد به آزادی بیان پر اجازه داده شد و به این مزایمت شد. بگم بعض مسئولیت ها به میدیا و به اخبار و به اینا هم راجع میشه کنن، خبرهای درست و معقول و به وقت و زمان و بدون یک طرف در نظر گرفتن دیگر ایلا دادن باید اونا هم نشد. لاند تو غره ته سستا خپل افغانستان له دغه غونډه د دوه ورځو خبرو ناس نه څو سمو تر واخست ساده څو غونډه کې وي ما سره وي په دوه غونډو کې چې موږ وکړل د څو اشتراک نه دغه چې موږ راغلو په مختلف ارسو کې خپل نظریات شامل کړل، خپل نظریات سره شریک کړل، په نظر کې ډیر توافق او ساس د اوس قطنامه چې ویني په دې کې دغه ټول په دې شانه باندې توافق ټول سره درلود. یعنی اصل غمدا ده چې هر څوک غواړي چې افغانستان خارجي قوه وزي، ټول وجه په ورسره اسلامي نظام وزي، ټول وایي چې سره وزي ملکي تلفات کم سي، حقوق د ښځو د تعلیم او تربیه د ټول یاد اس په دې باندې ټول سره موافق. او دا سمو د افغانستان په اړه زده کړل چې په خو مثلا په اړه دغه نوې دغه نوې ځکه یو نوې نسل د ځوانانو نن په دې کانفرنس کې د دې چې راغلي ټول موږ د افغانستان استازیتوب کوي. دا کوم خلک چې راغلي او دا ټول د افغانستان خلک په افغانستان کې چې څه تیریږي، څه کیږي، څه سوي دي، څه بعد دې کې د ټول باندې آگاه دي. دا شاید نه چې هغه دی یادی موږ له سترګو پټي او دوی له سترګو پټي او په دې نه پیژنو نه وی راغله دا خبره. Just on violence reduction, there was a clause in the statement that both sides will try to reduce civilian casualties. Is there anything specifically you could tell us on the Taliban side
they will do better to reduce violence against civilians. Before I said that we have a separate commission for reducing these things, you know, for civilian casualties. So inshallah, we are trying our best, and we will do after this also, so that the civilian casualties are coming to the zero. But if you look at the report of the UNMA, which was released for the last 6 months, 7 months, more than 60 to 70% of the civil casualties is related to the foreign forces and the government forces, not to us. Thank you. Thank you very much. Thanks.